دغه غونډه د مزار شریف ښار د 12 ناحیو د بیلابیلو برخو د استازو او د خلکو د وکیلانو په ګډون د ښاروالۍ مسؤلینو د ځواب ورکولو او د خلکو د ستونزو د اورېدو په موخه جوړه شوې ده. د غونډې ویناوالو خلکو ته په صادقانه خدمت کولو ټینګار وکړ او د بلخ ولایت له اوسېدونکو یې غوښتل چې د خپلو حقونو په ترلاسه کولو کې هڅې وکړي. ما خدمتگار شما هستیم. خدمتگار چی میکنیم؟ ما مزدور شما هستیم. پول از شما، امکانات از شما در اختیار ماست. مزدور چی را میگه؟ مزدور امیر میگه. یک چیز دیگه، یک باریکی است. این مزدور از خود حق داره، بادار از خود حق داره. ما باید کوشش بکنیم که حق شما را ادا بکنیم که ما مزدورتان هستیم. خود شما هم کوشش بکنید که حق مزدورتان ادا بکنید. حق مزدور چی است؟ مزد مزدوری تا قبل از عرق خوش کردنش برش بتین. متاسفانه که اینجای اصول مراعات نمی شود و صفایی و چیزا را که بالاخره میاین تعرفه را میگیرن، ماها میگذرن، تحویل نمی کنن. ما که خدمات به شما اجرا میکنین، این از پول شخصی جیبتان است. پول شماست، از بودجه مرکزی به ما چیز داده نمیشه. اگر هر جامعه مستحکم و قوی و ثابت میمانه، اگر هر نظام ثابت و مستحکم میمانه، اگر هر اداره دولتی که رضایت مسلمانان را به دست میاره، چیزی که خیلی مؤثر است در پیشبرد همین اداره اخلاق شرعی است. یکی امانت، یکی اهل امانت. امانت چیست؟ اهل امانت کیست؟ هر دوشان بسیار جمله تفصیل را محتاج هست. بنابراین دوستای عزیز، امروز کوشش شود، چون که مسئولیت یا وظیفه یکی مشخص هست. مثلا نماز، روزه، حج و زکات. هر فرد افراد خودش مسئولیت داره که باید که ما انجام بده. یک مسئولیت که عامه هست، مثلا نظافت، امنیت، اداره. این فقط هر فرد افراد به او شریک هستند. په داسې حالت کې چې خپل منځ کې کارونه په مشوره سره وي، یو بل سره ناسته وي، تبادل د افکار وي، نو په دغسې وخت کې بیا تاسو ته ژوند بهتره دی، مخ د ځمکې بهتره دی د هغه حالت نه چې هغه کله عمره خراب وي، غنیان بخیلان وي او کارونه زنانو ته سپارل شوي. په داسې حالت کې پیغمبر علیه السلام وایي بیا مخ د ځمکې نه تاسو ته د ځمکې بطن او لاندې طرف غوره دی. ورته مهال د بلخ ولایت یو شمېر اوسېدونکي د دې غونډې جوړېدل د خلکو د ستونزو په هواري او د مسؤلینو د حساب ورکونې په برخه کې یو مهم ګام بولي. دوی دغه راز د مزار شریف د ښاروالۍ له مسؤلینو غواړي چې د یاد ښار وروسته پاتې سیمو ته دې ډېره پاملرنه وکړي. مامورین نواحی که سوء استفاده میکنن از کسانی که اونها اعمار دارن، بدبختانه دیگه اینها را باید تعقیب بکنن و درست رسیدگی باید صورت بگیره. اور مختص بیم برای ناحیه 12. خیلی از مناطق ناحیه 12 هست که از برق مستفید نیست، هیچ روی روشنایی را نمیبینند. توجهتان در این قسمت میخواهیم. شبانه در سرای مد و مرجان تیزابکاری میشه، طلا را تیزابکاری میکنه و او را شو اعلام میده. کاملا برای آلودگی اتمسفر بسیار نقش اساسی دارد و باعث امراض مختلف در تنفسی می شود. دا په داسې حال کې ده چې د مزار شریف ښاروالۍ د دغه ښار په بیلابیلو سیمو کې د 1403 مالي کال په اوږدو کې له 40 زیاتې پراختیایي پروژې چې پکې د عمومي او فرعي سړکونو کانکریټ اچونه او جغل اچول شامل دي پلي کړي دي، چې ځینې یې بشپړې او په پاتې نورو یې کار روان دی.